انګلیش ویلو کې یا انګلیش سپیکینګ کې دا یو غټه مسله ده چې موږ کله د انګلیش خبرونه وورو یا د انګلیش فلمونه کسو فلم کې کوم سب ټایټل وي هغوی باندې پیږو خو هغوی کومي خبرې کوي په هغوی نه پیږو دې یوه مین وجه ده هغه دا چې انګریزان په یو ورډ کې اکثر الفابیټس نه یي دی وجې نه موږ د هغوی په خبرو نه پیږو د انګلیش سپیکینګ سیریز کې به زه داسې ویډیو هم اپلوډ کوم چې هغوی کې به موږ داسې الفاظونه زده کوو چې کومو الفاظو کې انګریزان اکثر حرفونه یا الفابیټس سایلنټ کوي انګلیش کوم نیټیو سپیکرز دي هغوی داسې الفاظونه چې کومو الفاظو کې داسې کانسوننټ راشي چې هغوی ویلل مشکل وي هغوی نه یي دغو الفابیټس نه دوه داسې الفابیټس دي چې انګریزان ډیلی کنورسیشن کې نه یي هغه دي کانسوننټ ټي او ډي کله دوه داسې الفاظونه یا ورډز چې هغه کې اول ورډ ټي باندې ختم شوی وي او دویم ورډ یو کانسوننټ نه سټارټ شوی وي نو بیا دا اول ورډ ټي انګریزان نه یي لکه نیکسټ کوېسچن نیکسټ لیسن اوس نیکسټ کوېسچن دا هغوی داسې نه یي چې نیکسټ کوېسچن هغوی یې نیکسټ کوېسچن اندیشن سره هغوی داسې نه یي چې نیکسټ لیسن هغوی یې نیکسټ لیسن اندیشن سره کله ډونټ نه وروسته یو داسې ورډ راشي چې هغه کانسوننټ نه سټارټ وي نو بیا ټي سایلنټ کیږي لکه آی ډونټ لایک هغوی داسې نه یي هغوی یې آی ډونټ لایک آی ډونټ گو اندیشن سره کینوټ کې هم ټي سایلنټ کیږي خو ایدي تلفظ به بیا دوه قسم ته کیږي لکه آی کینټ سپیک انګلیش اوس که دې جملې کې ته ټي سایلنټ کې نو دا جمله پوزیټیو جوړیږي لکه آی کین سپیک انګلیش خو که چیرې ته خبرونه واورې یا فلم کسې هغه کې ته دا واورې چې آی کین سپیک انګلیش ایدي مقصد دا شولو چې زه انګلیش ویلی شم خو که چیرې ته دا واورې چې I can't speak English I can't speak English ایدی مطلب دا شو چې I cannot speak English یعنی زه انګلیش نشم ویلی اندیشن سره I can go ایدی مطلب دا شو چې زه تلای شم اوس که ته داسې وایي چې I can't go یعنی زه نشم تلای I can't go یعنی کان مطلب دی can not اندیشن سره موست نه وروسته یو داسې ورډ راشي چې هغه کانسوننټ نه سټارټ شوی وي نو موست کې بیا ټي سایلنټ کیږي لکه موست سټوډنټس اوس داسې نه شي ویلی چې موست سټوډنټس ته بیا یې چې موست سټوډنټس ټي به سایلنټ شي اندیشن سره موست پیپل اوس هغوی داسې نه یي چې موست پیپل هغوی یې موست پیپل که چیرې ته دې طریقې سره تلفظ کوې نو بیا یې ته انګلیش سپیکینګ کې فلوینسي زیاتیږي اندیشن سره کله اینډ نه وروسته یو داسې ورډ راشي چې هغه کانسوننټ نه سټارټ شوی وي نو اینډ کې بیا ډي سایلنټ کیږي لکه آی این یو او داسې نه شي ویلی چې آی اینډ یو د سچا کېږي ته فلوینسي کمیږي هغوی اینډ کې بیا ډي سایلنټ کوي هغوی یې څه آی این یو ډي نه یي اندیشن سره بوایز اینډ ګرلز هغوی داسې نه یي چې بوایز اینډ ګرلز هغوی یې بوای اینډ ګرلز اندیشن سره ډاکټرز اینډ پیشنټس هغوی نه یي چې ډاکټرز اینډ پیشنټس هغوی یې ډاکټر اینډ پیشنټس دې نه علاوه داسې الفاظونه چې هغه آی این جي باندې ختم وي داسې الفاظو کې انګریزان جي نه یي لکه I am going to school هغوی داسې نه یي چې I am going to school هغوی یي چې I am going to school going اندیشن سره he is coming هغوی داسې نه یي چې he is coming هغوی he is coming he is speaking داسې نه یي چې he is speaking امید کوم چې دا ویډیو به تاسو خوښه شوي وي که چیرې دا ویډیو تاسو خوښه شوي وي نو تاسو دا ویډیو لایک کوئ او چینل هم سبسکرایب کوئ ملاویږو نیکسټ ویډیو کې هغه پورې الله حافظ